سیب څنګه یې خی قریسب الله پاک ما ډیر سره کړی دی تمام چې درته مې نشته د سهولیاتو کې مې نشته خو حیران په دې یم چې زما په ژوند کې اوس خوند به یې کړی وی څومره خوند به یې کړی وی کمزورو خلکو د مخې خپل طاقت موازیه کوه کمزورو خلکو سره اوچت اواز خبری خون نکی دا سب پا دیمات کما خدی وی رو را منگ اللہ تعالی دیر کمزوری پیدا کردی تا تا گناه نشتا اما پیریانو دا مخی بخبالی ازاده پخار مکاو دورا رو را دا با دا بیالوا دا کس نمخی دا خبالو بچو سپت مکاو جاگه دا بیار زین و دری ورا ورا کم کار چې کې په مشوره کوه ته غریب سړی سره چټو چټکو کنه خون نه کوي کم کار چې کې نو د دې سرمایدار خلکو سره په مشوره کوه چې مخې ته تلوي هغه د تجربه نه وته او شوې او د تبلیغ والا زرات وای چې کم کار یو سړی په مشوره کوي هغه نه چرته هم نه خرابوي او کم سړی چې ځان ته خيار ویلې دا نه بل غټ کم کړل نه ورا دا خو په ما او تا د الله تعالی امتحان دی د یوې مور نه دوه زامن پیدا شي یو غریب وي او بل مالدار وي دا ولې د یوې مور نه دوه زامن پیدا شي یو غریب بل مالداره دا زه منم خو دا کم چې غریب وي نو دا بنیته وي الله پیژندلی وي او دغه شان ته هم الله پیژندلی یې ځکه غریب یې دا ټولې د نیتونو فیصلې وي پوه شوې یا الله د دغه خبرې جواب خو زما سره پاتې نه کوي خو یا الله ته ور سره پوه شي خبره وره یوازې ته غریب نه یې په تا باندې بل د میراث نوم هم دی د میراث دی او په الله پاک ماله مټې راکړې مټې دا زما دپاره زما د جیداد واریس هم دی زما مټې هم دي زما پهچان هم دی الله ته سجده وکړه او توبه وباسه نورا غرور مه کوه قبر له زوال دی قبر خو تا کړی دی چې د میراث نوم دی در باندې او بې الواده هم یې او بچی خو د الله د طرف نه نعمت هم دی او رحمت هم دی توبه ګار شه او الله ته توبه وباسه توبه راځه بچوړیا یا الله د ده پیغور د زه ته ماله معلوم راکړي او الواد هم راکړي یا الله زه ستا نه ګیله نه کوم خو د معاشرې دی پیغور ستړی کړم پیغور ستړی کړم او د یتیمانانو د مخې د خپلو مور پلار صفت مه کوه چې هغو ته بیا زینه ودرېږي او دا ډېره ګرانه وي مال دی اکثر تصویر کا دا غا پختہ د دې ته تصویر مونږ 200 روپے اړو بچوډیا دل ته سکے پاپا ما پارک ته چکر لګو ولی نه بچوډیا ولی نه زما ګټه وټه هر څه خو ستا د پاره دي او بیا ته خو یتیم نه یې ستا پلار لا ژوندې دی چې ستا پلار ژوندې وي کنه نو ته به ان شاء الله ستو هم نه کړېږې هر ځای ته به دې ویم هر ځای ته چاچو زه یتیم یم مم چکن نه بوزا تا الله یتیم کړی ما نه یتیم کړی چې الله یتیم کړی په دې کې زما څه قصور دی زه مړه خپل کار کوه زه خپل زوی ته ملامت یم خو تا ته نه یم راځه بچوړیا چکر لدې بوزم Thank you.
آخری امتحان دی قاری صاحب زمو بیا وړو دا تاسو چې څه خبرې وکړې دا ټولې په ما کې موجود دي زه ډېر ګناهکار یم ګوره ورور آخر مرګ دی انسان د مرګ په مال دولت باندې خلاصېدی شوې په قانون به ژوند دی انسان د مرګ نه په بادشاهۍ باندې خلاصېدی شوې سلیمان علیه الصلات والسلام ژوند دی انسان د مرګ نه په بدماشۍ باندې خلاصېدی شوې نو فرعون او عمان به ژوند دی انسان د مرګ نه په نیکو اعمالو باندې خلاصېدی شوې نو تمام پیغمبران به ژوند دی انسان په ښایست باندې د مرګ نه خلاصېدی شوې نو یوسف علیه الصلات والسلام به ژوند دی انسان د مرګ نه په توروالي باندې خلاصېدی شوې نو بلال رضی الله تعالی عنه به ژوند دی انسان د مرګ نه په اس حالات باندې نه شي خلاصېدی وروره مرګ داسې پیالۍ ده چې دا بادشاه هم نوش کوي ګدا هم نوش کوي ځوان هم نوش کوي الکان هم نوش کوي مرګ داسې پیالۍ ده وروره چې دا به هر کله چې دی او هر څنګه چې دی که په ځوانۍ کې دی بوډاوالي کې دی که په بیمارۍ کې دی که په صحت کې دی خو دا مرګ به راځي وروره مرګ به راځي بخبل مانو کی ڈر کے نظام پر سکون کو آنے میں بگی تغریب سر سے انتام ہو زیادہ رونا کہہ رہے قاری سے زیادہ رونا کہہ رہے قاری سے سر سامان خطرے نا خفا کیے گا ہوں انسان دنیا تراغل اختار زمانہ بخبل اڑی رہے غلطیاں نشی رہی او چې د مالدار سړي جرګه به وه نو زه به ورنه ډېر په خوشحالۍ او په نیمه خوره تلمه او چې د غریب سړي جرګه به وه نو ما به ورته بهانې او ډنګ به ټول کوم او تاریخونه به مې ورته ورکوم او ورو یوه ورځ د غریب سړي جرګه وه زه ورنه نه ومتلې او څه وخت به ما په فوټپات ماشومان ولیدل ما ته پوه شو چې دا ولې نو کس راته ووي چې دا هغه غریبانان چې چا ورنه جرګه نه کوله او تاسو ورته هم انکار کړی وو نو دا ښځې او د خاوند په منځ کې طلاق شوی دی او د بچو یې ده او چې د مالداره ښځې جنازه به وه نو ما به چې وخت پکې لاشتې صبر کوم او چې د غریب سړي جنازه به وه نو ما به وخت پوره دی ودرېږئ او د غریب او د مالداره په منځ کې به ما جایز او ناجایز نه کوم او جرګه به مې کوله او داسې نورې ډېرې غلطیانې زما شوې دي او کله چې به زه په لاره تېرېدم او ماشومانان به مې ولیدل نو زما به ډېر خوښ او بیا مې توبه وویسته چې زه به چلې هم د غریب او د مالدار په منځ کې برحمه کړم نو ستاسو رحم وخشته توبه وباسه الله پاک خو ووایم بادشاه دی قاري صاحب الله له سره ښه وکړه زما خو دې سترګې رڼا سما چې خپل ژوند بدل وتذلوا من تشاء د بحر و بر مالک هر زنده سر مالک پرورا ستانه مو په غوړم خپل ورځ ما ته د ډیره تیری پاتې خبرې کړې تاله ما ستاده غریبۍ په غور در کړم او د میرات الفاظ مې استعمال کړم واقعي دا د الله امتحان په غریبو مو په مالدارو هم په بیالواده هم تا باندې د الله امتحان دی په ما باندې د الله پاک هم امتحان دی زما سره به زما مطابق حساب کیږي او ستا سره به ستا د صبر مطابق حساب کیږي خو الله پاک چې دی د الله پاک په هر وخت په هر ټایم باندې د هر شي شکر ادا کول پکار دي چې موږ له روغ وجود او روغ صحت راکړی دی ما مکړی وروره دنیا ته انسان راغلی خطاکار دی ما معاف کړی وروره ما معاف کړی راځه چې ځو راځه راځه یا حق یا حق یا حق بچوړیا خفه کېږه مه ته یتیم نه یې زه ستا پاپا یم ستا څه ته ضرورت یې
تاسو ته ضرورت دی جوړیا زبد الله ها جوړیا زبد الله ته یتیم نه ښه ته یتیم نه چاچو ماته زما خپل لومړ دی لريږي ها جوړیا ته ولې غم کې زستا پاپا یې مکنا چې تاسو ته ضرورت دی زبد الله خلم زخه جاړمو نه نه با زستا پاپا یې راځه راځه چې ګوري زموږ چوره راځه زار پرې خو دې او راغلې د کلی په دې خوشی کوسه کې ناسي دلته خو سوکوم نشته چې تاله یا خیرات درکې یا زکات درکې یا ست سره امداد وکې بچوړیا زه ډیر زیات غریب یم بچوړیا د بازار خلکو را باندې رحم وکړو نو زکه دلته کې رااله بچه او زما پر یاد سوک نه اوریز بیا بابا ستاسو ډیره مجبوری ده او بچی را تو وگی نستی بزن بی پروانیشت بچه خود آقوی غم را غسته ما بابا تاسو دا مخ کلی پت کرده مخ می زک پت کرده بچه چی بچو تا می سوک پی غورو نکی او بل تا رب تا غربت را پا مخ کرده ما بابا دا پیسی واخلا او پا دی بنده چستا دا کور سمر ضروریاتی سمر راشنی اپیم خپل پورکا او د دین علاوه دا زما د دکان کارت دی دا واخلا نور چې ته څه ضرورت راتلو نو په دې کې زما د موبایل نمبر لیکلی دی هر ټایم زما سره رابطه کولی شي هر ټایم چې دی نو زما خواله راتلی شي ها بابا دا واله الله دې خوشحاله که بچه یا الله که زما ځان ته دعا نه قبلېږي نو الله د دې قبوله کې الله پټې خزانې ورته راپرسېره کړي الله ته خوشحاله کړي یا الله چ پسړې سمورا دی الله ته در سره کی یا الله بابا بس دغه دعا کوا ستا په دعا به زموږ په ژوند کې سکون راځي او په ژوند کې به برکت راځي کنه زه خو ډیر زیات ګناهګار یم ډیر خطا کار یم ډیر خطا کار یم مالې اجازه ترا کا بابا سلام یا الله د دې بابا سره په امداد کولې چې ماته کم سکون میلاو شو دا سي ماته کله هم نه دی میلاو شه په دې گاډو کې پچا کرو په مال دولت په څه قسمه شي ماته دومره سکون نه دی میلاو شه کم سکون چې د غریب سره په امداد کولو ماته میلاو شو که ماته پته وې چې د غریب سره په امداد کولو باندې دومره سکون میلاویږي نو ما به د مخ کې خپل ژوند بدل کړي وو او واقعي معلومه ده چې زمونږ پیغمبرانو به عجزي او ملنګي کوله اجازه هم لنګای کې او د غریب سره په امداد کولو چې کوم سکون ده د دې دنیا په یو سیس کې نشته یو سیس کې نشته یا الله ستا شکر ده یا الله شکر ده چې ما ته معلومه شو چې خپل ژوند بدل کړ خپل ژوند بدل دین عبادت تبلیغ د یتیم سره ښه کول د دنیا او آخرت کامیابی ده هر انسان سره ښه کول او د هر انسان دعا غوښتل راځي چې عهد وکړو او د یتیم په سر لاس کېږدو او په خپل چاپېریال کې د غریب او ګاونډي سره ښه وکړو دغه زموږ کامیابي ده او هم دغه د سکون لار ده مزید دی قسم ویڈیوز کتو دا پارا زمونگ یوٹیوب چینل وادی سوات وائن ضرور سبسکرائب کی او دا گھنٹے نشان ہم دباؤ کی اچھی میں غزل